صحافت پا والا بندے دے لنڈی کوتن مالگری فضل راز سے ابراہیم سے نور ټول مالگری نو مے کا و نخلم خو ډیر معزز خلک روغن شوی دی و داسې خلک دی چې هر یو ځون لا خپل ماحول کې سیاسی حیثیت هم لري سماجی حیثیت هم لري چې پاکستان پیپل پارٹی مشرون ملګری ولایت خان صاحب سره ملګری او د بڑے پریس کلب صدر صاحب هغه ملګری د خیبر یونین پاکستان جنرل سیکرٹری زید الله صاحب د جرګا پاکستان عابد صاحب نورو ملګریو کای چانو بیر نه پوتی شي دا ابتدائی لکه مونږ وکړه د خبرو و د نصر الله شهید لکه وړ به خبره زده کوم چې د ټولو نه کومه خبره ده واغه د پریس کلب مرګلو روانه کړه چې خپل اتلون یو داول خپل شهیدون یو داول خپل مبارزین نوی راول خپل شهیدونو قدر کول خپل شهیدون نوی راول بس ذات خود دا ډیر ستر خبره ده مو په نظر دومره غټه خبره ده چې لکه د موږ دلته په دا پښتنه خاوره کې په دا تیرو شلو کالو کې اویاو زرو نه زیات شهیدان دغې خاورې ورکړي دي و داسې په دا لار کې چې روان یو چا لامې خبره کوله چې داسې بې حسې حده پرې موږ په دا ایز قوم رسېدلي یو ایز پښتون قوم دومره بې حسې حده پرې روان دی چې اویا زره شهیدان هم هېر کړي دي یساره دام غنونه چې موږ په خور سره تیر شوی دی په دا بورا کې وزره د قانونه لوټ شوی دی ورون شوی دی چور شوی دی او موږ سره سوچل پنه کو چې څه شوی دی موږ په خور کې د څلور د شو زرونه زیات کورونه لوټ شوی دی ورون شوی دی تا بو شوی دی و د سره د خبره یې را کړیو چې موږ باندې څه شوی دی لکه دا سي به حسی انتها دا پیردو وکړه دی موږ د صحافي چې دی صحافي صحافیان ډېر ټول میچور دي د مونه ډېر تکړه خلک دي که ځینې خبره مې علمي کمه علمي وي او محکوي به مې په صحافیان چې دي دا ما داسې لیدلي کتلي اخبارونو کې اورېدلي چې صحافي چې دی دا د معاشرې چوکیدار وي و چې ته کومه پیرې چوکیدار ویښ وي دغې معاشرې له څوک تاوان نه شي رسولی د دغې معاشرې دغه چوکیدار که ته کومه پیرې ویښ وي نو دا معاشره به بچ وي دا چوکی دور چې دا خلکو له کله رښتیا رسوي و د الله تعالی دا حکم چې دی د قرآن حکم دی چې ولا تکتمو شهاده فمن یکتمه فانه آثم قلبه چې تاسې په هیڅ صورت کې دا رښتیا ما پټوو په یو صورت کې دا رښتیا ما ورکوو په یو صورت کې د رښتیاو نه ما منع کېږو و که تاسې کې داسې څوک وي چې د دغو رښتیاو د پټولو کوشش یې وکړو یا یې د رښتیاو نه مخ وړولو یا یې په دا رښتیاو پرده وچوله نو بې شکه چې دا خلک دومره ګناهګور دي چې د دغو زړونه ګناهونو نه تور دي الله تعالی دې موږ ټول د داسې مخلوق نه وسوتي چې هغو زړونه ګناهونو نه تور شي نو صحافیانو پرې مې خبره کوله چې څم په نصر الله شهید باندې نصر الله سره د مو پېژندګلي په دغ بنیاد وه چې دای د پټرول پمپ سره یې تعلق و کورګور بزنس یې وزه چې تا په یو پټرولو ډیپو کې منشي وم نو په هغه ولا باندې مې د مو د ده یوه تعلق جوړ شو بهرحال دا خبره مې د ده ځکه وکړه چې نصر الله شهید دی علاو باقي درجې د الله بلندې کې په هغه کې په وخت کې اوس ماشاءالله په بوړه کې ډېر ښکلي ښکلي صحافیان زه وینم ډېر تکړه صحافیان وینم نصرالله په هغه وخت کې ښه لیکل کولای شو ډېر ښکلی لیک به یې کولو ډېر باغ به یې کولو خوري به یې کوله و ځون یې ته وقف کړی و نو دا د دغو د بوړه پریس کلب ملګریو لا د هر قسم تاون یقین دهاني ورکوم په دا وجه باندې و ډېر غټ د اعزاز خبره ده چې یو خپل اتل یو خپل شهید دا ویره وینه و دا یو داوي و دا بار بار یو ډول په کور دي خو یوه خبره شته چې د موږ دا مسالې دومره ډېرې دي که په دنیا کې سومالیا د خلکو مسالې دي نو هغه دومره نه وي لکه پښتانو وي خو د موږ دا وسایل دومره ډېر دي چې سعودي عرب د خلکو دومره وسایل نشته لکه بیا د موږ دي د موږ هر سړی چې هغه د هرې پارټۍ سره وي د هر سوچ سره وي د هر فکر سره وي د هرې نظریه یې وي هر عقیده یې وي خو چې په دغه خوره کې اوسېږي د دغې خورې په ګټه تاون کې دی شریک دی و چې په ګټه او تاون کې شریک دی نه په کور دی چې دله دا پته وي چې زه دیر شاره به یونټي بجلی په کول کې پیدووم و شل اربه یونټه بجلی زه پاکستان لا ورکوم لس اربه یونټه بجلی په کول کې زه خپل استعمالوم
وز پداویا کولا کې د پنجاب نه د پاکستان نه غنم اخلم خپل ضرورت پورا کوم خو پداویا کولا کې د مو په صوبا د مو په دغه علاقې پر پښتنو باندې د غنمو یو روپیه قرض نه پاتې شوی خو ته در ننه پیرې د دغې بجلې مولا یو روپیه هم نقده نامې راشوی دا خو مسله ده دا خو کلیدي عوامي نېشنل پارټۍ یا د بډۍ پرېس کلب یا د اوکریتو یا د شنګوریو یا د دیخون یا د منصرې خبره نه دا خو دغې ټولې خورې خبره وه و د دغې ټولې خورې خبره چې کله پیرې به د خلکو کې خولي دا احساس روشي چې دا ایسوب شروع کړي چې دا مې ګټه ده دا مې تاوان دی زموږ د خلکو مسالې بې او الله به وکړي چې دا احساس په خلکو کې پیدا شي دا مسالې بې په دغه طریقه راکمېږي د وخت روکولو یو جهان مننه علامه بودو خوشحال شو ته د خټک صاحب په دا شعر نه رخصت اخلم چې نن هر سړی د هغې محبوبه سندرې وایي خټک مې چې د ځان سره جړله کله کله وسلام